دا هغه ځای دی چې یو صحابي دلته شهید شوی و. دلته زموږ د خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم غاښ مبارک چې کوم دی هغه شهید شوی هم و، او 30 صحابه چې کوم و هغه دلته شهیدان شوي و. بسم الله الرحمن الرحیم. کتونکو نن د باندې د جبل رمات او په دې باندې د صحابه و، او په هغه وخت کې چې په کوم وخت کې 1400 کاله مخکې پیغمبر علیه السلام مبارک ژوندی و، او دلته یو کافرانو سره یو مقابله شوې وه. په هغې کې د پیغمبر علیه السلام غاښ مبارک هم شهید شوی و، او د دې سره سره په دې کې صحابه چې کوم و هغه هم شهیدان شوي و. دغه غونډۍ دته خیمه د دې زیارت وکړئ، دا وګورئ. بیا دلته چې کوم صحابه خختی او هدیره ده دلته په کوم هدیره مبارک کې چې صحابان خختی هغه هم تاسو سره شریک کوم. چېرته به ځئ نه، دا ډېر ښکلی مقام دی او ډېر پرسکونه مقام دی، وګورئ او مزه ترې واخلئ. په جنگ احد کې چې کوم صحابه شهیدان شوي وو، دا د هغوی مقبره مبارک ته تاسو کتلی شئ. دلته دننه څوک پرېږدي نه، نو بهر نه زه تاسو باندې دا زیارت کوم. تاسو کتلی شئ دا میدان دی، خو دلته د هغه قبرونو په شان قبرونه نه دي لکه څنګه چې زموږ په کلي او په مقبره کې قبرونه دي. دا بالکل هوار دی، دا ځای که تاسو ته ښکاري. دا د جنگ احد غر دی چې دا کوم تاسو ته مقام 40 تیرانداز چې کوم د پیغمبر علیه السلام سره په دې پهاړ کې یعنی په دې غونډۍ کې موجود و، او دلته هغه جنگ پیللی شوی و. د دې خلکو د وینا مطابق نو دا هغه غونډۍ ده، په دې باندې پیغمبر علیه السلام سره 40 تیرانداز چې کوم د تیر نشانې لګولو والا صحابه و هغه ورسره و. په دې کې هغه 30 کسان چې کوم و هغوی واپس د دې غونډۍ نه راکو شوي و، 10 کسان هلته پاتې شوي و. خو دا جنگ چې کوم دی دا پیللی شوی و په هغه ورځو کې، او پیغمبر علیه السلام غاښ مبارک هم دلته شهید شوی و. نو دا تاسو سره شریک کوم، وګورئ. دا هغه غونډۍ ده، دا هغه کاڼي دي چې په کوم باندې زما خوږ نبی پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم دلته به ولاړو، او صحابه ورسره و. هغه غونډۍ چې کومه ده په هغې باندې هم ولاړو، انشاءالله هغه هم درسره شریک کوم. او د دې سره سره چې دلته کوم صحابه شهیدان شوي دي د هغوی ځای هم تاسو دغه وکتو، او د دې نه اخوا چې بل طرف ته یو بله غونډۍ ده چې په هغې باندې یو صحابي هغه سایډ ته شهید شوی و. نو تاسو ته هغه هم خیمه دا تاسو کتلی شئ چې دا زموږ د خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم. زه به دا ووایم چې دلته به ګرځېدلی و، او ډېره پاکه ځمکه خو پاکه هسې هم ده، خو بیا د پیغمبر علیه السلام قدمونه مبارک نو ماشاءالله دا چاته نصیب کیږي، دا ډېره د نصیب خبره ده. نو دا غونډۍ چې کومه ده دا درسره هم شریک کوم، تاسو وګورئ. دې کې دا بره خلک ناس هم دي، تاسو کتلی شئ دا کاڼي دي. دې مبارکو کاڼو باندې به پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم خپې مبارکي. دلته د پیغمبر علیه السلام غاښ مبارک هم شهید شوی و، تاسو سره شریک کوم، دا وګورئ. او که څوک نه بي راغلي او څوک غواړي چې موږ هم د دې زیارت وکړو، زما دا ویډیو ډېره شیر کړئ. ماشاءالله یو پرسکونه ځای دی،
دا تاسو ته ښکاري. دا کته شي تاسو دې باندې زمونږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم د کافرانو سره مقابله کړې ده. او دلته غاښ مبارک هم شهید شو. دین موږ ته ډېر په اسانه میلاو شوی دی. صرف دومره وایم چې دا کوم ځایونه ما ولیدل او زه کوم ځایونه ګورم او کوم تکلیف دی دې وخت کې ماته زه چې یو غر ته راخیږم ډېر په تکلیف راخیږم. دا دین موږ ته ډېر په سختو میلاو شوی او چا به پې سختې تېرې کړي. نو د خپل دین قدر وکړئ او د خپل دین حفاظت وکړئ. دا تاسو لیدی شي تاسو ته ښیم دا وګورئ. دا زیارت ته تاسو څه کوم زه یم چې تاسو هم وګورئ. دا داسې کاڼې دي که نه چې غرونو کې خو کاڼې وي دا نه چې نه وي خو د دې رنګ هم بدل دی. د دې رنګ بدل دی د دې خاوره بدله ده ماشاءالله. الله اکبر یو پرسکونه ځای چې د دې ځاینه سلک ډېر معلومات ما حاصل کړه هغه تاسو ته ما هغه وویل. دا هغه ځای دی چې یو صحابي دلته شهید شوی و او تاسو کتی شي دلته دې کوترو ته دا کوم خلک چې راځي دلته د زیارت دپاره دې کوترو ته دا غنم هم اچي تاسو کتی شي. نو دا هغه ځای دی چې په کوم باندې زموږ دلته صحابي شهید شوی و او دا د هغه د شهیدګۍ یو مقام دی. کتونکو دا یو پرسکونه ځای دی چې دلته زمون خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره 40 تیرانداز لکه چاغي د تیر نشانه بالکل صحیح وه هغوی ورسره وو او دغه وخت کې په دې جنګ احد باندې دلته کافران راغلي وو د هغوی خپل منځ کې زمونږ د خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره مقابله وه. نو دغه جنګ چې کوم هغه وبیللی شو ځکه چې د دې ځای د وینا خلکو صرف ما دومره واورېدل ما لږه پویه حاصله کړه تاسو سره هم شریک کوم چې دغه 40 صحابه چې د پیغمبر علیه السلام سره بره ورسره وو نو په دې کې دغه څه کسان چې کوم لاندې کفارو هغه لاړل بیا دې پورې وینا کیږي چې دغه 30 کسان چې کوم دی هغه ښکته راکوشو. د هغوی دا مطلب و چې یاره دغه کفار چې کوم دي هغه د دې ځای نه لاړل او موږ جنګ وګټو. په دې کې پیغمبر علیه السلام محمد صلی الله علیه وسلم باقاعده دغه صحابه ته ویل چې تاسو لاندې مه کوزیږئ. په دې کې 10 کسان بره پاتې شو صحابیان او دغه 30 کسان چې کوم دا تیر انداز چې کوم دا هغوی تیر چې کوم دا هغوی نشانه په تیر باندې صحیح وه او اکسپرټ و په هغې کې نو هغه لاندې راکوشو. نو هغه مقبره تاسو ته هم ما وښودله چې په هغې کې هغه 30 صحابه شهیدان پراته دي. دلته یو صحابي هم شهید شوی چې ما دلته زموږ د خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم غاښ مبارک چې کوم دی
اشهد شوی همو او 30 صحابه چې کومو هغه دلته شهیدان شوی. دعا کوم چې ټول پښتانه او د دې سره سره چې به کلمه چا ویلی وي په امت مسلمه کې به څومره مسلمانان وي، الله دې ټول دې زیارتونو له راولي، الله ممرې له راوله، الله حجونو له راوله سره زمونږه، او الله پاکم بار بار راوله. ډېر زیات ښکلا ده، ډېر زیات رنگ دی، او ډېر پرسکوني علاقې دي. او د دې غر دا رنگ چې کوم دی، ما غرونه لیدلي خو د هغه کاڼو د دې کاڼو ډېر زیات فرق دی، ځکه چې په دې باندې زما خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم خپل قدمونه مبارکي ښي دي. نو بس الله دې بار بار راولي، او دا تاریخي مقامات دي، والله دې دا په تاسو هم ولیدېږي. دې سره خپل ورور ماجد علي صاحب له ورکه اجازت په لوی الله مسپارم. الله په امان.